رنا اوریدونکو ستړي مشه لاس بجې شوې غاګ مول سپوږمۍ راډیو ناوړی پام راګرځوم تر دې د وروستیو او مهمو خبرونو ته. د کندوز د ترافیکو مدیریت د جوازی سیر ویش مسول وای د افغانستان لاس یو کیلي موټرو د حساب لړۍ پیل کړې ده. د قای سانزله په خبره د دې لړۍ په لیکې دو سره به د پام وړ د جنایي جرمونو کچه راټیټه او د حکومت عواید به هم لوړ شي. دا پروسه مو د دې لپاره پیل کړې ده. هدف د دې پروسې مو دا دی چې د جنایي جرمونو نه مخنیوي وشي او بیا خاصتا د عواید د لوړولو لپاره ډیر مثبت اغیز لري. بل پلو د کندوز یو شمیر اوسیدونکي د افغانستان لاس یو کیلي موټرو د حساب او راجستر لړۍ ته خوشحاله دي او د دې لړۍ پلي کېدل د جنایي جرمونو د کمک برخه کې مهم ګام ګڼي. دا په داسې حال کې ده چې د سرپرست حکومت بیا ځلې واکمنېدو وروسته د افغانستان لاس سربیره د ښي لاس موټرو د حساب او راجستر لړۍ هم پیل شوې او زرګونه موټرو ته اسناد ویشل شوي دي. د بحرونو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی د اسلامي همکاري سازمان 50مې غونډې ته د وینا پر مهال دغه سازمان لغړو دوه غوښتنې کړې دي. نوموړي ویلي د افغانستان بانک کنګل شوې شتمنۍ د افغانستان اقتصاد کمزوری کړی او د دغې شتمنۍ د آزادولو په برخه کې باید هڅې وشي او د نړیوالې ټولنې له لوري د نورو لګول شوو بندیزونو د لرې کولو لپاره هم هلې ځلې وشي. هغه د دویمې غوښتنې په توګه د اسلامي همکاري سازمان لغړو او نورو هیوادونو غوښتې چې د مشترکو مشروع ګټو په چوکاټ کې له افغانستان سره اقتصادي او سوداګریزي ملګرتیا ته داخل شي. امیر خان متقی د تیر په څیر یو ځل بیا د سرپرست حکومت له لوري له ټولې نړۍ سره پر مثبت تعامل او ښه نیت ټینګار کړی. د قطر د بهرنیو چارو وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي سلطان بن سعد المریخي د افغانستان د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر امیر خان متقی سره د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو د 50مې غونډې په څنډه کې کتلي دي. د خبر پاڼې له مخې په دې کتنه کې په افغانستان کې پر شته موضوعاتو او نوو پرمختګونو په اړه خبرې شوې دي. او د اوکراین دیوی الوتکې له نسکورېدو او پکې د پیلوټ له مړه کېدو وروسته د دغه هیواد ولسمشر د هوایي ځواکونو قمندان له دندې ګوښه کړ. ولادیمیر زیلینسکي دا پرېکړه یوه ورځ وروسته تر دې وکړه چې کیف خبر ورکړ چې په امریکا کې جوړه شوې یوه اف 14 الوتکه د روسیې د توغندیو او بې پیلوټ الوتکو د برید د شنډولو پر مهال په اوکراین کې نسکوره شوې ده او پیلوټ یې هم مړ شوی دی. زیلینسکي وویل چې ده د میکولا اولیشچوک د برطرفۍ پریکړه د اوکراین د پوځ د مشرتابه د پیاوړتیا لپاره وکړه. اولیشچوک د 2020 کال د اګست له میاشتې راهیسې د اوکراین د هوایي ځواکونو قمندان و. اوریدونکو خبرونه مو تر همدې ځایه ولملتیا مو مننه.